أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه مخکې ټولو د قدر وړ زده کړیالانو خصوصا د ښوونې او روزنې پوهنځي د کیمیا څانګې د چاپیریال ساتنې مضمون تعقیبوونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست. لکه څرنګه چې تاسو پوهیږئ زموږ او ستاسو د انلاین درسونه لا هم لړۍ دوام لري. 3 درسونه موږ او تاسو مخکې ویلي دي. نن زموږ او ستاسو 4م درس دی د نوایز پولوشن، د شور ماشور ککړتیا. یعنی په مخکې درس کې موږ او تاسو د هوا د ککړتیا پر ضد د مبارزې درس ویلی و. اوس زموږ او ستاسو درس دی د شور ماشور ککړتیا یا هم نوایز پولوشن چې دا 4م درس دی. هغه مطالب چې موږ او تاسو پرې بحث کوو هغه عبارت دي له د شور ماشور ککړتیا څه شی ده، د غږیزې ککړتیا سرچینې، د غږیزې ککړتیا عوامل، د غږیزې ککړتیا د سرچینو د اواز شدت، د غږ په واسطه د ککړتیا د غږ په وسیله د ککړتیا اغیزې، د شور ماشور ککړتیا څخه را پیدا کېدونکې ستونزې، د شور ماشور کنټرول. یعنی په همدغو مطالبو موږ او تاسو په همدغه 4م درس کې بحث کوو. لومړی ورځ موږ او تاسو د شور ماشور ککړتیا تعریف وکړو چې دا څه شی ده. هر غیر مطلوب غږ چې په چاپیریال کې نفوذ کوي د غږ د ککړتیا په نامه یادیږي. یعنی هر هغه غیر مطلوب یعنی غیر غوښتونکی غږ یا هم غیر نارمل غږ چې په چاپیریال کې نفوذ کوي خپریږي د غږ ککړتیا ده. په عمومي ډول داسې ویلی سو چې د غږ د ککړتیا غږ هغه غږ ده چې د یو چا د غوږ ته تخریشوونکی یعنی اریټینګ وي، یعنی هغه تخریشوونکی زیانمنوونکی وي. دا عبارت دی د غږ د ککړتیا څخه کوم چې له یوې خارجي منبع څخه دا تولیدیږي. د غږ د اندازه کړي واحد عبارت له ډیسیبل څخه ده چې په ډي بي سره ښودل کیږي. د همدې غږ نورمال اندازه چې ده هغه 80 ډیسیبله ده او له دې څخه لوړ غږ د غږ د ککړتیا په نامه یادیږي. یعنی هر څومره چې د ډیسیبل ډیریږي یعنی لوړ ځي په همغه اندازه سره اواز هم په زوره کیږي، او هغومره چې ډیسیبل کمیږي اواز هم کمیږي. د غږیزې ککړتیا سرچینې څه شي دي؟ لومړی د سړک او کوڅې ترافیک یعنی سټریټ ترافیک، دا د غږیزې ککړتیا یوه سرچینه ده. د اورګاډي پټلۍ، د الوتکو یعنی ایروپلین پورته او کښته کېدل چې دا په د ډیرې لوړې اندازې ډیسیبل غږ درلودونکي دي. ساختمانونو جوړولو کې ځینې آلات استعمالیږي چې دا هم یو سرچینه ورته ویلی سو. د ساختماني ساحو برمه کول روډ ډریل دا یو بله سرچینه ده. موږ تاسو دلته په انځورونو کې موږ تاسو سرچینې لیدلی سو چې طیارې د مثال په ډول باندې لاوډ سپیکرونه په موزیکو مختلفو آلو کې استعمالیږي. د ایمرجنسي موټران یا ترافیک دي، همداسې د ټرافیکو رش دی، همداسې ځینې وسایل کوم چې په تعمیراتو کې استعمالیږي، همداسې په باغونو او کښت کرونده کې چې کوم وسایل استعمالیږي دا ټول د غږیزې ککړتیا سرچینې دي. د غږیزې ککړتیا عوامل، کوم عوامل د نویز پولوشن یا هم د غږیزې ککړتیا عوامل بلل کیږي؟ لومړی لامل دا دی د اراده ډیریدل. هر څومره چې اراده ډیریږي په هماغه اندازه سره د ککړتیا هم ډیریږي. د هوایي ترافیک حجم دی، څومره چې حجم ډیریږي څومره چې هوایي ترافیک ډیریږي د ککړتیا هم سره ډیریږي. صنعت او ساختمان چې څومره پرمختګ کوي څومره پرمخ ځي څومره ډیر کیږي په هماغه اندازه سره د ککړتیا هم ډیریږي. په ښاري سیمو کې د نفوسو ډیریدل، یعنی په کوالالمپور کې 90% ځایونه چې دي هغه د 80 ډیسیبل غږ درلودونکي، یعنی په هغو سیمه کې 90% ځایونه چې دي هلته په کوالالمپور کې هغه 80 ډیسیبله دي، ځکه هلته ډیر رش دی.
د WHO د سپارښتنې د ښاري سیمو لپاره 55 ډیسیبله دی، اما دوی چې دی هغه 80 ډیسیبله دی. د غږیزې ککړتیا د سرچینو د اواز شدت. موږ تاسو پوهیږو چې غږیزې ککړتیا مختلفې سرچینې درلودې. هره سرچینه یې د غږیزې ککړتیا باعث کېدله، غږیزه ککړتیا یې تولیدوله. اوس دا چې په څومره اندازه سره کومه سرچینه د اواز شدت ډیر دی، د کومې دا کم دی، د کومې اغیزه ډیره، د کومې دا کمه ده، او د کومې سرچینې غږ څنګه حس کیږي دا لولو. د شورماشور سرچینه دا ټول شورماشور چې دي سرچینې دلته په دې لیست کې د اواز شدت په ډیسیبل سره. انساني احساس چې مثلا که چیرې د همدغې سرچینې څخه په همدومره ډیسیبل سره د همدغې سرچینې څخه په دې ډیسیبل سره غږ تولید شي، احساس به یې سره کم وي. لومړی د شورماشور سرچینو څخه یوه د سپکو ترافیکو تګ او راتګ له 10 مترۍ څخه چې موږ او تاسو همدغه سپکو ترافیک غږ اورو، د دې د اواز شدت 55 ډیسیبله دی، او موږ تاسو ته آرام، یعنې موږ تاسو احساس چې دی هغه آرامي احساس کوو، ځکه دا ډېر لوړ نه دی. دا د WHO له لوري څخه نارمل ښودل شوی دی. د اپارتمانتونو داخل کې هلته بیا دا څومره دی د اواز شدت 10 ډیسیبله دی. دلته خو بیا بیخي یعنې تر سپکو ترافیکو ډېر آرام احساس کېږي انسانانو له لوري څخه. معمولي خبرې دا 65 ډیسیبله دی، یعنی د دې ډیسیبل چې دی دا لوړ دی تر نارمل اندازې سره، او انسان چې احساس کوي هغه څنګه دی؟ آرامه دی. خو اما که چیرې له 80 څخه پورته کیږي هغه بیا غیر نارمل دی. مثال په ډول باندې برقي اره له 15 مترۍ څخه د دې د اواز شدت 80 ډیسیبله وي، چې انسان ستړی کوونکی احساس کوي، یعنی دا ستړی کوونکي اوازونه دي. د الوتکو هوا په 300 مترۍ کې د دوی د اواز شدت 100 ډیسیبله دی، یعنی که له 300 مترۍ څخه موږ تاسو د الوتکې غږ اورو د هغې شدت 100 ډیسیبله دی، چې دا ډېر لوړ دی، چې انسانان هغه حس کوي هغه به ډېر لوړ وي. الوتکې ته په نږدې فاصله کې، یعنی د الوتلو په وخت کې دا 130 ډیسیبله ته رسیږي، او دا د غوږ درد باعث کېږي. راکټ د پورته کېدلو په حالت کې 190 ډیسیبله ته رسیږي، چې دا هم د غوږ درد باعث کېږي، او یا هم داسې ویلی شو چې د کوڼتوب باعث هم کېدلی شي. که چیرې د اواز شدت ډېر لوړ وي د کوڼتوب باعث کېږي. د غږ په وسیله باندې د ککړتیا اغېزې. د اواز د سطحې په لوړېدو سره زموږ په غوږ کې چې کومې 250,000 د برېښنا ډوله حجرې شتون لري، یعنی موږ تاسو د غوږ په داخل کې داسې د اواز لپاره داسې برېښنا ډوله رشتې شتون لري. دا ریښې بیا چې کوي دا بیا د غږیزې څپې تولیدوي. داسې دا غږیزې څپې تولیدوي. نو که چیرې د اواز شدت لوړ سي نو هماغه حجرې چې کېږي چې دغه څپې تولیدوي دا د همدغو د لوړو څپو د اورېدلو وړتیا راکموي. یعنې که چیرې د اواز شدت ډېر لوړ وي په همدغو ویښتو باندې تاثیر وکړي، په نتیجه کې څه کېږي دغو د اورېدو هغه چې دی قوه راکموي. دا یوه اغېزه ده. د اوږدې مودې لپاره د 80 ډیسیبل په سطحه د غږ اورېدل ښایي زموږ د غوږونو د موقتي او یا دایمي زیان باعث شي. یعنې که چیرې د یو غږ شدت 80 ډیسیبل وي، که چې موږ تاسو دایمي اورو دا ښایي موقتي او یا دایمي زیان سبب شي، چې هغه شی یا کڼوالی وي یا هم بل څه وي، بل اغېزه ولري. د 130 ډیسیبل په سطحه باندې د غږ اورېدل په غوږونو کې د درد سبب ګرځي، ځکه پردې په ډېر شدت سره اهتزاز کوي. یعنی چې موږ تاسو د انسان غوږ په نظر کې ونیسو، دا یو مثال یوه خارجي برخه د غوږ، بله داخلي برخه ده. دا
اناټومیکي جوړښت لري غوږ نه. دلته دا یعنې خارجي غوږ دی، دا منځنی غوږ دی او دا داخلي غوږ دی. کله چې دغه د همدغه فینیا په وسیله باندې اواز راټول سي دا راځي منځني غوږ ته. منځني غوږ کې دلته د ایر ډرم په نامه سره یو جوړښت شتون لري، یعنې داسې یو پرده شتون لري. د دغې پردې دنده چې شي ده د اواز مثلا چې کوي اهتزاز باعث کېږي. کله چې دا په اهتزاز باندې راځي دلته بیا دلته درې هډوکي شتون لري، داسې درې هډوکي شتون لري چې هغه مثلا همدې برخ سره داسې وصل سوي. ویزواشن ټیوب په نامه پرده شتون لري. دلته بیا کوکلیا مختلف جوړښتونه شتون لري. نو کله چې د اواز شدت ډیریږي دا پرده په ډیر شدت سره اهتزاز کوي، نو د غوږ درد باعث کېږي. او کله چې غږ 150 ډیسیبله ته راورسیږي د غوږ د پردې یا د غوږونو د هډوکو د زیانمن کېدو باعث کېږي او کڼېدل منځته راځي. نه موږ تاسو وویله چې دلته د غوږ په داخلي برخه کې دلته د همدغې پردې څخه وروسته دلته یو هډوکي شتون لري، درې هډوکي سټیفس، انکس او مالیلس په نامه هډوکي شتون لري. نو دوی همدغه د هډوکو زیانمن کوي. چې څپې ډېرېږي د پرده په ډېر چټکۍ سره اهتزاز کوي، شوري، همداسې هډوکي هم همداسې دنده لري. نو که چیرې دا ډېر په شدت سره وي دا به دوی ته زیان رسولی سي. د موسیقي د اورېدلو د آلو په وسیله باندې چې په اونۍ کې 6 ساعته واورېدل سي نو په 30 کلنۍ کې به د اورېدلو حس راټیټ شي. غربیان خو موسیقي د روح غذا ګڼي، اما په ساینس کې او هم په اسلام کې موسیقي ته یوه اړخه ناروا ده او له ساینس له نظره بیا ورته د غږ ککړتیا ویل کېږي. موسیقي د روح غذا نه بلکې د غږ ککړتیا ده. ځکه که چیرې په یوه اونۍ کې 6 ساعته واورېدل سي نو په 30 کلنۍ کې به د اورېدلو حس راټیټ شي. که چیرې ډېر واورېدل سي شاید چې د کڼتوب باعث هم شي، غوږونو ته شدید زیان ورسوي. د 80 ډیسیبل سطحې لرونکي غږ سره د 8 ساعتونو د مخامخ کېدو په وخت کې د وینې فشار 5 څخه تر 10 mmHg یعنې ملي متره پر سیماب دا چیش کېږي لوړېږي. یعنې که چیرې 8 ساعته موږ تاسو 80 ډیسیبله غږ واورو د وینې فشار لوړېږي. د اورېدلو د وړتیا له لاسه ورکول له 90 څخه تر 80 ډیسیبله کې شروع کېږي. د 140 ډیسیبل غږ دردناک وي او په 180 ډیسیبله کې شاید یو څوک ووژل سي. که چیرې غږ 140 ډیسیبل ته ورسیږي دا یو دردناک درد کوونکی حالت دی، اما که چیرې 180 ته رسیږي د یو کس د مرګ باعث کېږي. ډېری الکترونیک موټرونه چې دي هغه تر 80 ډیسیبله پورې غږ لري. یعنې عادي الکترونیک ډېری موټران 80 ډیسیبل اواز لري. د شورماشور د ککړتیا څخه راپیدا کېدونکې ځینې ستونزې، یعنې د همدغې ککړتیا په وسیله باندې لاندې ستونزې رامنځته کېږي. لومړی د اورېدلو د حس زیانمن کېدل، یعنې که چیرې موږ تاسو په مختلفو ډیسیبل څخه یعنې چې هغه تر 80 پورې لوړ وي د اورېدو حس زیانمن کېږي. داسې غږونه اورېدل د ډپریشن یا ژور خفګان لامل کېدلی سي. یعنې که چیرې موږ تاسو په یو شور لرونکي محیط کې ژوند کوو هلته موږ تاسو شاید چې د ژور خفګان لامل سي. تشویش یا انزایټي چې دا تر ژور خفګان راکښته دی، یعنې تشویش انسان ته پیدا کېږي. دا هم یو نقیضو څخه ده. ټولنې څخه تهجریت یا هم سوشل ایزولیشن، یعنې یوازیتوب خوښونکي هغه خلک کوم چې یوازیتوب خوښوي دا همدا یې هم لامل کېدلی سي، یعنې دا هم په همدې برخه اغېزه لري. زیات حساسیت یا هم ایریشن، یعنې مختلفو شیانو سره ډېر حساسیت هم د همدغې اغېزه کېدلی سي.
همداسې ځینې نور اغېزې لکه بې حوصلې کېدل، هیجاني کېدل، د وینې فشار لوړېدل، کمزوری دفاعي سیستم، له الکترونیکي شیانو څخه ویره، یعنې بې ځایه ویره پیدا کېږي. رښتینې ویره یا هم اکچوال فیر چې دی هغه ښه دی، اما غیر نارمل ویره هغه ښه نه ده. د زړه ناروغیانې پیدا کېږي ځکه چې د وینې فشار لوړېږي. که د وینې فشار لوړېږي نو په نتیجه کې زړه غیر نارمل فعالیت کوي، نو د غیر نارمل فعالیت له امله د زړه ناروغیانې انسان ته پیدا کېږي. د وینې په جریان کې ستونزې پیدا کېږي ځکه موږ تاسو ویله چې د 10 څخه تر 15 پورې د وینې فشار د 80 ډیسیبل په وسیله باندې پورته کېدلی شي. دلته د وینه په رګونو کې په غیر نارمل ډول سره روانه وي، نو له همدې امله د وینې د جریان ستونزې پیدا کولی شي. د شورماشور کنټرول څنګه موږ تاسو کولی شو چې همدا کنټرول کړو؟ لومړی باید تاسو د غوږ د موانعو بیریر استعمال کړو. مختلفې آلې خصوصا په پرمختللو هېوادونو کې چې هلته دا اوازونه ډېر شدید وي، ډېر زیات وي، هلته ډېر رش وي، مختلفې آلې دي چې دننه په غوږ کې نصبېږي تر څو د هغو اغېزو څخه ځان وساتي. د عمل و نقل وسایلو د سرعت محدودول، یعنې د هغوی سرعت باید کښته شي. هر څومره چې د وسایطو سرعت زیات وي په همغه اندازه سره یې غږ هم لوړ وي، ډیسیبل یې زیاتېږي. د درندو اراده جاتو محدودول، یعنې درانده اراده جات باید محدود شي ځکه په هغوی په انجن ډېر زور راځي. په اراده جاتو باندې ترافیکي کنټرول، د سرعت مخه نیول، د ټایرونو ډیزاین همدارنګه همداسې د ټایرونو ډیزاین ته باید ډېر پاملرنه وشي چې دا د موټرو په تګ راتګ کې په سرعت کې ډېر مهم رول لوبولی شي. د موسیقي له اورېدو ډډه کول، موسیقي باید وانه اورېدل شي. له شور لرونکو ځایونو څخه لرې اوسېدل، په هغې ځایونو کې د کار کولو په صورت کې د غوږ د ساتونکو استعمال، یعنې ایر پروټیکټر بعض شیان دي چې هغه په غوږ کې نصبېږي چې دا چیچ کوي، دا ډېر لوړ غږونه ډېر څکه کوي. همداسې په بعضو تعمیرونو کې هم دا نصبېږي. هغه تعمیرونه کوم چې په ښار کې دننه شتون ولري، چې په هغه کې مختلف سازمانونه شتون لري، د هغوی په شاوخوا باندې بعضې آلې نصبېږي تر څو دا غږ کنټرول کړي. د غږونو مدیریت په وختونو کې، یعنې د مثال په ډول باندې مدیریت موږ تاسو داسې کولی شو چې هغه موټران کوم چې ډېر لوړ غږ لري هغه باید هغه وخت ښار ته راپرېښودل شي چې په هغه وخت کې انسانان ډېر کم وي. یعنې مثال په ډول باندې د نړۍ په بعضو هېوادونو کې لکه دوی چې وایي له 11 بجو څخه تر 12 پورې د شپې همدغه موټران کار کولی شي، له سهار له 8 څخه تر 12 همدغه موټران یې باید همداسې مختلف ډول سره باید چې دا مدیریت شي، تنظیم شي تر څو شورماشور کنټرول شي. درس مو تر همدې ځایه پورې و. ستاسو کورنۍ دنده د غږ ککړتیا ولې د ژور خفګان او کمزوري دفاعي سیسټم لامل کېږي. 1990 کال د 10 میاشتې په 14 نیټه به ماته وسپارئ. کیمیا دویم ټولګي. پاملرنې مو یو جهان مننه. که چېرته کومه پوښتنه لرئ کولی شئ چې راته پرېږدئ. تر راتلونکي درس پورې ښه وخت او ښې چارې. خدای مو مل شي.